دوبۍ ریل اسټیټ حوالې سره چې کوم دی ډېر زیات خبرونه را روان دي چې د یو ای ډي اف ام یعنی دوبۍ فاینانشل مارکیټ چې کوم دی هغه یعنی کریش شوی دی او تقریبا چې 28-30% په هغې کې یعنی مطلب ښکته راغلی دی او دا ټولې دنیا ته پته چې په دوبۍ کې څه روان دي او په یو ای کې څه وشول کم د ایراني چې کم دغه ډرون اټاکس یا میزایلز راغلل. اوس په دې کې چې کوم دی زیاتر انویسټرانو مطلب یو ای ته سترګې دي چې مونږ به انویسټمنټ کوو او دا انفلوئنسر چې تاسو وګورئ په ټیک ټاک یا په سوشل میډیا باندې تاسو له به ډېر خلک راځي دوبۍ کې انویسټمنټ وکوي دوبۍ حالات ټیک دي دا دي هغه دي نو دا صرف په دې کې ګوره همیشه ډیټا ته ګوره چې په ډیټا څه وایي دا انډیکس ته تاسو ته مخامخ کاري دا د یو ای د دوبۍ فاینانشل مارکیټ ریل اسټیټ انډیکس دی او دا تقریبا وګورئ 11,000 د دې چې کوم دی هغه تقریبا اوس لو ده او چې دا چې کوم دی د دې های وه یعنی مطلب کله نه چې جنګ شروع شوی د هغې ورځې نه دا په کرکشن کې دی دا بالکل چې کوم دی لاندې را روان دی یعنی یو ورځ هم د دې هغه مارکیټ چې کوم دی هغه مطلب هغې داسې کلوزینګ ونه کړو چې نن مطلب واپس ریکوریانې وشوې مطلب دا دی چې دا مارکیټ په نور هم راغورځېږي او ویلی کېږي چې په یو ای کې چې څونه هوټلې دي هغې خپل ریټونه کم کړي دي یعنی پر نایټ په چې کوم دی تاسو ته یو هوټل چېرته کې په $100 هغه تقریبا وایي چې $30 ته راغلی دی دغه خو فی الحال د دوبۍ د یو ای چې کوم ریل اسټیټ دی هغه ډاون دی او په دې کې چې کوم دی دا د افټر کورونا نه بعد د افت نه بعد د دغې چې کوم پینډامیک راغلی او د هغې نه بعد دا مارکیټ په نورم ښکته ځي نو چې کله د جنگ هغه فضا ختمه شوه یا سیز فایر وشو یا ایران چې کوم دی حملې پرېښودلې په یو ای باندې په فیوچر کې یا مطلب د دې نه بعد نو بیا به واپسي ریکوریانې به وشي او بیرته به دا مارکیټ ریکور شي خو زیاتر خلک وایي چې په دې ټایم کې انویسټمنټ کول یعنی مطلب یو های ریسک دی تاسو ورته څنګه ګڼئ ما ته په کمنټ کې ووایئ